خدای ورو سوال کړی دی چې د قربانی د پاره قرض پیسې د چا نه غسته د صحیح طریقه ده او کنه؟ الجواب قربانی د حکم د علماو منځ کې اختلاف دی چې دا واجب ده او کده سنت موکده ده. که واجب کی او که سنت موکده کی خو په هر حال کې شریعت دا نه وي چې د دې لپاره قرض کا. زه کوم علما چې ورته واجب وي نو هغوم په هغه حال کې ورته واجب وي چې ستا په طاقت رسي. کوم چې ورته سنت وي نو هغو ته هم په هغه وخت کې سنت وي چې ستا طاقت رسي. دا تا ته نه وي چې قرض ولا راواخله، خو په یو حال کې د دې لپاره قرض راغسته بعض علماو ته مستحب وي. هغه هله چې یو سړی دی هغه ته پته ده چې زه پیسې ورکوم، لکه یو سړی دی په تنخواه باندې کار کوي او تنخواه ته اته ورځې پاتې دي او اختر راغی، د دې کس نه قرض راواغستې چې بیا به یې درکړم، نو دا صحیح ده که نه صحیح؟ صحیح. خو یو سړی دی، غریب سړی دی، په ځان طاقت نه ني د قرضو د ډکولو د قرضو د واپس کولو او دې قرضې رالي، دا دې غلط کار کوي. والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې ما څاروی اغستې و د قربانۍ دپاره د اختر نه یو څو ورځې مخکې، او کله چې مې حلالو نو د هغې نه یو دوه درې ګنټې مخکې په پوړو باندې مې راکوزو راولیدو، دا یو وخت په ماته شو. دغه قرباني به زما شوي او که نه به یې شوي؟ الجواب قرباني دپاره چې د څاروی واغستو دا دې وقف کړو د چا دپاره؟ الله دپاره. اوس دې کې نقصان په دوه قسمه دی. که دې ته نقصان ورسېدو ستا د کوتاهۍ د لاسه نو بېته ذمهوارې، بېته صحیح ذمهوارې، او که ستا د کوتاهۍ د لاسه نه رسېدلې نو بیا به قرباني کېږي. لکه دا رور چې وایي چې ما د قرباني دپاره څاروی به په پوړو مې راکوزو، کوتاهۍ نه ده کړې خو خپه څه شوه؟ ماته شوه. نو په دې څاروی باندې قرباني کېږي؟ والله اعلم.